Tabarakeza munga. Ugati. Tabarakeza munga. Ugati. Tabarakeza munga. Ugati. Tabarakeza munga. Sartaja. Ki. Re zor zamin de la kor kam zere 11 vote de pare utra list ki. Da kore re khanji. Confirm khade mire. Aw shpame de kasali. Shpame ne de kasali urz mine de kasali ragare minat sunat har se mota khali. Ma wardam de nazim se. Atash pa waina ba nikar na ki khana. قسمی کړه رازیب پس کسان کوم پرم کوي قسمونه ولا ورکای کسان به خریس کی چې مکمل زمونږ قسمی کړه میره خزمه به طلاق کوي طلاق ورزول لري چې به اوټ پول کما تصویر بوله و تصویر بوله و باسه ما د قشان ته کی هر کس له ورځي او لاس تل سای و وادر سره وکړي چې اوټ په زمونږ ان شاء الله تمرګه کامیاب دی اوټ کرامه دلشان کور دیو دا دا جو پیج نه ما دا رحمان ګل ګر کار دی سلام السلام علیکم نازیم چې میرا اوس ودون ته ولاړل او ته برګې نشان السلام علیکم پخې تاسو مړي خاجي هر سنه درغلی تاسو تروج باغره کې بيزر غخت واغی لندر غلی کوئی ما باندې خیدا ته برګې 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 سب دستا سوټ موږ ټول رونو په کور کې سلا کړی دا ان شاء الله زرا روان د خیدر ته اوټ پتا ته بول کای او کوي چې تصویر به سرو ما ته تصویر به سرو ما سو تاسو موږ دې کړی مشران یې پتا سو باندې بار دی او کوم تصویر خره تصویر خره تصویر خره تصویر خره تصویر خره تصویر خره کمپم شي کمپم شي تصویر باسا السلام علیکم څنګه چلې راځنا خیر دې تاسو راتلو ته ضرورت نه یار موږ ټول کور سلا کوي چې دا ضرورت تاسو دی او وا د 15000 کوخه او وا خو 15000 ټول ولاړ صحیح دا راتلو ته ضرورت نشته صحیح دا اسا چې اوس کې ګر راځي نه لاړ دې مهرباني مخم خم ای اوټ تاسو دې مونږ کو ټول سلا کړل د لیول اوټ کار درکو اوټ تا دې اوټ پتا نه درکو ستاره خبره واوره ول نجر ما ذمہ دار پکړه دې ته چوسو قبر لا نو مې کې به الیکشن ته ولا یاره بس دو بل نه کومه په منډه ځو خا صحیح ده تاریخ او در راځه نورو کونسلرانو په شان د بس زه بار بار نشم راتلې چې راځم او په مخه ور ډبومه داخله کم ډیر زیات تم شو زکه چې دا سو مورز د چې دا ټول کونسلران نازي او په مخه ور ډبم داخله کم تم شو بس ان شاء الله تاسو په 31 تاریخ باندې خپل ځله فیصله وکای او سکوټر لوټ ورک ان شاء الله سکوټر کامیاب کړئ ډیر مننه السلام علیکم ان شاء الله په ایڈوانس ان شاء الله جسو ان شاء الله تاسو لازم نه پسر باندې نو موږ الله نه پسر نه په ایڈوانس ان شاء الله مبارکات ان شاء الله ډیر مننه السلام علیکم مبارک شه جی الله مبارک ان شاء الله ګټو ان شاء الله تاسو ګټئ ان شاء الله سکوټر په بارک شه پوزي د خیره سره هټولې پولیس سټېشن باندې سکوټر او ځه جی ایڈوانس مبارک شه جی او د خیبر پختونخوا په مختلف ضلعو کې به د بلدیاتي الیکشن پولینګ تر ماښام شپږ بجو پورې جاری وي ما وی مونږ به الیکشن وګټو خو د پک زمانه سرکاري نوکری پر هسپتال کې وکی خو به وګټو د دنیا خرچې موږ د دنیا تبرګم جوړه به دی ورنه مولا په دغه پولیس سټېشن باندې زوند شپږ کسانو وټو او راغلی په بکس کې پینځه وټه دي نو پدې کې هم یو چانه دی راکړ خانجی په ایمه السلام علیکم وعلیکم السلام یو ټمې وادي سره درکړو غوري ښا 15 باندې نوټ درکړو غوري سیدا دا خو بده سره او بعد کم چې سره 15 ناست پدې کې یو نه دی راکړی طلاق ما دې سره دا کم څه کې نه لارالو او خو بده ورو غاسي کې 15 وټ راغلی په بکس کې او پدې پولیس سټېشن باندې شپږ کسانو زموږ په لور وټه نو چې کم یو به کې وټ نه دی ورکړی نو دا راته په شک ګورم او صوبائی حکومت غټ فیصله کړی چې کم امیدوارانو د 50 نه کم ووټ اغستې نو هغوی ته به یو میاشت جیل میلاویږي او باقاعده ګرفتاریانې شروع شوي دي السلام علیکم جی صاحب اسی چور اختشام سو جی
تمرے ساری